د خیر خګړې کارونه ډېر خلک کوي او په خپل خپل انداز کې کوي. ولې داسې خلک هم شته چې هغوی خلکو ته نظر یعنی سترګې په پیسو اخلي او بیا غریبانو ته مفت لګوي. یو څو پاکستانی نژاد امریکایان سره یو ځای شوي دي او په امریکا کې مصنوعي سترګې اخلي، بیا دلته پېښور ته رالیږي چېرته چې په آباد میډیکل کمپلیکس کې ورته مفت لګولې کېږي. دا سترګې څنګه لګوي او څه طریقه کار یې دی؟ متعلقه ډاکټر په دې اړه داسې تفصیل راکوي. مونږ دلته هغه مریضان چې چاته د سترګې د کورنیا یعنی د کرینې د مرض وي او هغې په وجه سره مریض بلایند وي، بالکل ویني نه، ړوند وي، یا څه نه څه لږ نظر یې وي او هغې سره د ده روټین یا ګزارا نه چلیږي، نو هغې دپاره مونږ د کارنیا ترانسپلانټ، کیراټوپلاسټي یا د سترګې بدلول مونږ هغه ورته کوو. چیرې داسې څوک مریض وي چې هغې ته د سترګې د کرینا یعنی د شیشې مسله وي، نو هغه د دلته حیات آباد میډیکل کمپلیکس ته راځي، مونږ به ګورو، نو مونږ به مریض ورته سلیکټ کوو چې یاره واقعي د ته دغه مسله ده او که نه. کومو مریضانو ته چې دا سترګې لګولې شوي دي د هغوی وینا ده چې دوی خو دنیا اوس ولیدله. مخکې د ما سترګې اوبه کولې او درد هم کاوه، نو اوس انشاءالله درد مړ شوی ده، الله لږ رحم کړی ده. مونږ ته څلور کسانو چې وکړلې نو دوه صحیح راغلل نظرونه په غټې مو دوه نظر مخکې نه بسترګې کمزورې وې نو ځکه رانغلې. دا سترګې نارملي په 2,500,000 روپۍ ملاویږي. ولې دلته ټولو مریضانو ته مفت لګولې کېږي او هم یې مفت آپریشن کېږي. د سترګو د بدلون نه پس دوی دا منصوبه شروع کړې ده چې په خلکو کې اویرنس راشي چې خلک په خپل سترګې اتیا کوي. نو په راتلونکي وخت کې به مونږ خپل دا بینک خپله کار کوي چې خپل خلک به په اډوانس کې په ژوند کې خپل سترګې ډونیټ کوي، څرنګه چې وینه خلک یو بل ته ورکول غواړي، نو داسې به مونږ سترګې ډونیټ کول شروع کړي. یقیناً چې دې خلکو ډېر عظیم کار شروع کړی دی او د دوی له وجې ډېرو خلکو ته سترګې او نظر ملاو شوی دی. د کیمرامین وقار احمد سره رشید افاق، خیبر نیوز، پېښور.